سلامونه ټول تازه ستړي مشه وخت مو په خیر په دې هیله چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ همیشه بهار یوټیوب چینل درنو لیدونکو انیت الله باور یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم درنو لیدونکو د ازبینا کابل کې یو او بیا د پلچرخي سیمه ده او موږ غوښتل تر څو تاسو لپاره د کابل څخه ننګرهار ولایت ته د سفر یوه خپرونه چمتو کړو نو سټارټ او پیل مو د پلچرخي له بازار څخه وکړه تاسو ګورئ دغه کوم ګاډي چې ولاړ دي دلته په دې ساحه کې نو ټول زیاتره دغلته درېږي ځان سره چې دی یو څه خوراکي مواد اخلي او بیا مستقیما ځي ننګرهار ولایت ته ترڅنګ یې کونړ ولایت ته او لغمان ولایت ته نو ماشاءالله تاسو ګورئ چې په دې بازار کې ډېر زیات بیروبار دی او دا کوم موټر چې دلته درېږي نو حتما په دې دوکانو کې دغلته سوداوې اخلي څوک کیک اخلي څوک چې دی شیرپیره اخلي چې ډېره زیاته مشهوره ده او خوندوره ده نو پیل مو وکړئ راسره اوسئ انشاءالله تاسو ته به د کابل د لارې د 2025 کال تازه حال احوال او هغه نوي تغییرات چې دي هغه به هم درښایو نو پیل مو د پلچرخي د بازار څخه وکړه یوه ضروري یادونه چې زه باید بیا هم وکړم چې اوس تاسو کولی شئ همیشه بهار امازون اکاونټ څخه د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې خپل د اړتیا وړ توکي هم ترلاسه کړئ نو لیدونکو تاسو ګورئ لکه څرنګه مې چې مخکې وویل درته پلچرخي بازار دی چې ماشاءالله ډېر زیات بیروبار او ګڼه ګوڼه لري هغه ښکلاوې هم تاسو ګورئ په دې سیمه کې چې دی زموږ هېوادوال دغلته چې دی مصروفه دي نو په غرونو باندې واورم تاسو ګورئ چې ماشاءالله غرونو ته یې ښکلا هم ورکړې ده نو د ژمي موسم دی هغه زموږ فارسي زبان وروڼه یو متل کوي وایي کابل دی بې زر ویښ و بې واورو نه لیدونکو لکه څرنګه مې چې مخکې وویلې دغلته چې دی پلچرخي اډه ده او دغلته چې کله زموږ هېوادوال ختیځو ولایتونو ته ځي دغه حتما یو وقفه نیسي او دغه مختلف شیان چې دغلته خرڅېږي تاسو ګورئ دا حتما اخلي یو ځوان ما سره دی نو ده سره به وغږېږم چې د ژمي د موسم سره د دوی دوکانداري څنګه ده وروره سلام ستړی مه شي ښې استاده جوړې ډېره زیاته مننه ته ښې شکر ته خپله ښې ډېره مننه که نوم دې راته واخلې تر څو زموږ لیدونکي دې وپېژني نوم مې طیب د تنګي اوسېدونکی یم ښه طیب جانه څنګه یخ سره الله ښه وي یخ سره یخ ډېر دلته دغه واورو سره به اوس موسم یو څه یخ شوی او موسم ډېر یخ سره دی واورې سره دا راته ووایه چې څنګه د بازارونو څنګه دي یخنۍ موسم سره والا دا اوس یخني سوې ده دونه بازار نشته ښه ده بیا هم نظر ښه ده دغو نه لکه د ورځې به څومره سودا کوي ورځې 4000 5000 کېږي 4000 5000 ماشاءالله بیا خو ډېرې پیسې دي که نه بس دغه څونه موږ ته هم پاتې کېږي دا سودا کرام را دا راته ووایه چې کله دلته مثلا دغه موټر درېږي که نه او دغه ختیځ ولایتونو دغه زموږ هېوادوال د ننګرهار او د کونړ او د لغمان چې دلته کله درېږي تاسو نه اکثره څه شی هلته ډېر اخلي بس هر څه شی زړه یې اخلي که ریډبول یې که بل شی که بل شی دا اخلي دغه نور شیان ډېر مشهوره دي که نه کیک او شیرپیره او دغه شیان دا ټول مشهوره دي و او دا هم راته ووایه چې څومره وخت کېږي دغه ساحه کې دوکانداري کوي ما خو لږ وخت کېږي او دا دوکانونه ډېر وخت نه دلته دي ما خپله لږ داسې یو میاشت 2 میاشت کېږي راغلی یم دلته نو لیدونکو زموږ یو ورور چې دغلته دوکانداري کوله تاسو ولیدل چې هغه شیان چې دغلته خرڅېدل هغه هم تاسو ولیدل چې ماشاءالله دلته بیروبار هم ډېر زیات دی قاري صاحب څنګه یې ته جوړ بخیر طبیعت ښه ده وعلیکم سلام طبیعت ښه ده وخت ساعت ښه تېرېږي ته ښه ډېره مننه چېرته د خیر روان یې ته زه خو دلته دوکاندار یم دوکانداري کوي دې خوا ته راشه دوکان دې پکې راشي ښه انشاءالله شکر دی الله احسان دی ته خپله څنګه وخت ساعت دې ښه تېرېږي ډېره زیاته مننه که نوم دې راته واخلې تر څو زموږ احمدزی یم زه احمدزی صاحب کوم ځای اوسېدونکی ته زه د تنګي دی کلي پلچرخي تنګي دی کلي مطلب دلته چې دا کوم ورونه دوکانداري کوي ټول تنګي دي بس مختلف خلک دي خو زیاتره د همدغه کلي دي د یخ موسم سره چې بازارونه څنګه دي ښه ده شکر ده ګزاره کوي دی الله احسان ستا خو ماشاءالله چې د کابلی کیک او ترڅنګ شیرپیرې ماشاءالله دوکان کې ښې زیاتې دي هو شکر ده هر څه شته دي دوکان ډېره مننه خپله ښه یې شکر دی خیر اوسې یخ سره سال دی یخ ده نو تېرېږي وخت ته تاسو سره مخته یې نه یخ سره به څه مخته کېدلي خو یخ ده نو بس وخت ده تېری یم
ډیره مننه. زموږ د خپرونه اکثره مسافر هم ګوري او د سفر خپرونه ده د بلوچرخي نه پیل کړې ده او نه خبرې به موضوع ان شاء الله ننګرهار ولایت ته که هغوی ته څه غوښتل لري. مننه خیر اوسې. بس ننګرهار خو ښایسته خوندور ځای ده او همدغه موسم ده که نه ځکه یخ ده هغه دلته یخ ده هلته ګرمي ده هغه هوا صحیح ده او ډېره که څه مننه. خدمت یې موږ ته خوشحاله اوسئ. په مخه ښه ټول آباد. خیر لاړ شئ. لیدونکو را سره اوسئ. نو روان یو موږ هم انشاءالله ورو ورو ګاډۍ کې به بېرته وخېږو تر څو تاسو لپاره نور انځورونه هم راواخلو د لارې او تاسو به هم له موږ سره ووینئ په دې هیله چې موږ سره دغه خپرونه د پیل څخه تر پایه پورې وڅارئ او خوند ترې واخلئ. نو ماشاءالله د کابل جان منظرې او ښکلاوې ډېرې زیاتې په زړه پورې دي. که څومره هم موږ یادونه وکړو کمه ده. نو انشاءالله موږ به ورو ورو ځو او د ننګرهار ولایت په لور به نږدې کېږو. نو د کابل جان ښکلي او ښایسته غرونه تاسو ګورئ چې په ښایسته واورو پوښلي دي او ډېر ښکلي ښکاري. نو ماشاءالله تاسو ګورئ چې څومره ډېر زیات په زړه پورې دي. نو موږ به چې دی له خیره ورو ورو حرکت کوو او ځو به را سره اوسئ. انشاءالله د لارې نورې منظرې هم به تاسو وینو. په دې هیله چې تر پایه را سره اوسئ.
هم ستړي مشي درنو لیدونکو لکه څرنګه مې چې مخکې یادونه کړې وه چې سفر خپرونه ده نو د پلچرخي څخه مو پیل کړی و بالاخره مایپر ته راورسېدو. تاسو ګورئ چې ماشاءالله ډېر زیات بار دی او دغه ځوانان چې تاسو ګورئ چې دلته ولاړ دي اکثر دغلته تېرېږي او د دوستانو سره انځورونه اخلي چې دا ځای خو ډېر زیات زړه پورې دی او ښکلا ولري. دلته بیروبار هم چنده دی تاسو ګورئ چې یا خو راځي د بل خوا راځي نو ماشاءالله افغانستان ښکلاوې دي او بیا مایپر ښار سره ده چې ولایتونه تاسو یې د کابل سره نښلوي. نو تاسو منظرونو کې ګورئ چې ډېر زیات زموږ هېوادوال هغلته ولاړ دي انځورونه اخلي نو اکثر هم دغلته درېږي انځورونه اخلي د فیسبوک لپاره تر څنګ د ټیک ټاک لپاره چې د دې ځای ښکلا ډېره ښایسته ده د افغانستان دنګ دنګ او ګوري اردن تاسو ګورئ انځورونه دي او دا د ژمي د موسم سره ماشاءالله خاص سرونه یې واورې پوښلي دي. اوس پکې واوره پیدا نشته دی ځکه دغه څو ورځې اسمان صاف دی هر سره ولګېږي. څنګه ګرانه کوم دی چې دی ولایت څنګه یې کابل ته چې کوي کبار جوړوي څنګه ته مزدوري کېږي که نه ورځ مزدور کوي دا یخ نه کله چې کله دغه ځوانان درېږي که نه چرسونه اخلي یو به یو خط کېږي که نه کله کله ته خو نه وایې دې ښه دی کوشش وکړه چې مکه ومومې صحیح ده مننه ژوندی اوسئ نو لیدونکو راسره اوسئ انشاءالله موږ ورو ورو ځو بېرته تر څو هغه خپل پاتې سفر چې په مخکې لرو ننګرهار ولایت ته بېرته یې پیل کړو. نو تاسو د مایپر د ساحې دغه انځورونه او ښکلاوې موږ سره ولیدې چې ماشاءالله منظرې ډېرې زیاتې په زړه پورې دي. زموږ هېوادوال تاسو ولیدل چې دا انځورونه اخلي اوس هم لګیا دي او انځورونه اخلي تر څو د خپل وطن هغه مینه په یې ماته کړي. نو راسره اوسئ انشاءالله موږ ورو ورو بېرته ځو تر څو هغه سفر پای ته ورسوو. راسره اوسئ انشاءالله لاره کې نورې هم ډېرې زیاتې په زړه پورې او ښکلاوې پاتې دي هغه هم تاسو باندې وینو. په دې هیله تر پای راسره اوسئ.
ډېره زیاته مننه درنو لیدونکو چې د خپرونې د وروستۍ شېبو پورې زموږ ملتیا مو وکړه په دې هیله چې دغه د سفر خپرونه کوم چې د مرکز کابل څخه مو پیل کړې وه او بالاخره جلال آباد ته راورسېدو ننګرهار ولایت ته نو دغه د لارې منظرې او تازه تغییرات به ستاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلي وي نو که چېرته مو هم زموږ دغه خپرونه خوښه شوې وي حتما د خپلو نورو ملګرو سره شریکه کړئ تر یوې بلې خپرونې پورې چې زه بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم موږ ته اجازه راکړئ تر بیا لیدو ښې چارې پاک الله مو مل شه